اپروڈ نہیں سماج عظیم کا اے سو کیٹ کے تنسری زامنو
ايه ده عجبه من خلي برا جبي سلام فصل تانك يكون كده ين خلي انت ما خدت بقى زب على بالك ايه بقى مرة عالم صوت بقى ما تعيش من دونك اي كانك اي اخواني كانوا ولا لا ريشا مانا زمانه چرتا رسته دلی دا وتا چرتا رسته دلی خدای دې غره کا کا سر نو انسان خبر نه زه در باغ خر زمانه اوس زمو مینوال نه خوږی زمو ګره زمو مینوال ګره کولیا مینوال دی هغه اچ کې کو نیس شو اچ کې خبر چې دا چل نه کوي اور بس سنت دا تر نه پالا اور ګه سنشت سر نو ورته کا مری ثابت ته میواجو ثابت ګره نه نه اور ګه سنه اډ کوم ها صافی قرآن نه لچان ور صافی نن سوار یو ټول ولا هغه لګیا دی ورک بس هغه نن سوار مړ ولی الله راخه چې ته بکو ته شما ورګه تا جی نه راخه جو صبر وکړه صبر وکړه دغه بیخي ګور ولی الله سر نه لګي هغه لګي ام کې دے ا مدی اراله مدی اراله مدی اراله مدی اراله بچ چپ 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 آیوا کم کم مدیو از اما اوستا پرشمنٹ دیگا بیاستا ریکوستی بندی دی یار خودی دی غر کم چه غر نو دا سنگ بندی ما پخیر ما اوست موبایلم بند بو مره دا خان بابا خدی تو خبر مکاوا ما خان بابا دی زانو بولو ما خان بابا دی زانو بولو زانی پاگی خودی زان مشهورم کو زمانه زا زا دا مردان تا پره زا رکیگا رکیگا کلاو گاڑی تاکی خدا لا سمجی ظالم جی کنا با ورکیلو دا کنا با دی خوالی بم گئی کسی نا کسی تم با دوم دا کتب دا با بلو بم تا پیڑے وقت تم دا دوم دا کتب دا با تبا کزے گی نا کزے گم دا زما با دوم دا غن با دیم دو نئی منا دو نئی خیٹا با دیم با مخ کیو غن با دی دو نئی زما دی غن دا تچک زما تچک دو گورا مدیا گفت بند دوبارہ راشا کرے لائف بند کا دوبارہ ڈائریکٹ راشا آزاد زبر کو